افغانستان کې د امارت اسلامي پراتک سره د تجار او سرمایدار ډېر استونزې حل شوې دي چومکه په جمهوریت کې لرلې هغه د امنیت ستونزې ورډې زیاتې اختطاف او غیر قانوني سرق خودسرایوي اداري فساد او پسې ترشه تاګر تک د تجار نه کې د پلار زومنګا مالونو ته زیان رسیدو خوشبختانه د امارت پراتک سره دغه ستونزې حل شوې امنیت تامین دې تجارت په خپل کار کې فساد د منځ لاړو د دې پدسان کې یو څلصو قوانینو چې د پخواني فاتیو او دغه قوانین قوانینو اکثره په خوانی جمهوریت کافي کړی قوانینو چې یا د روفان راغلیو یا د امتکانه او د پاکستان کې د تطبیق امکانات موجود نه خصوصا مالیاتي بخش او ګمرکی بخش او هم د رنګ د بیلانس د ایرای کورو دا ټول هغه څو چې همي صنعت دستونز سرمه خامخ کړي او امي تجارت او همي تشبوس او سرمایګوزاري په دآخره کې د جناب محترم امیرالمؤمنین د هدايت رسام یو د تاجاران چې د قندار دولياتو او دا هغه হাউزی دوه امیرالمومنین سره ملاقات وکړ په دې کې دا ستونځ ډېر جدي و ته تر حق للی هغه یو حاحت و تاکو جناب حنفي صاحب پراس کو او د دوی د دو دو دفتر مسول احمد زاده صاحب بلال هم د دو دوی د نمائنده په حیثیت باندې موګه تقریبا یو میاشتې باندې کار وکړ ټول سنفون خوشبختانه چې هغه طرح چې د دغه کمیسون دوه طرفه نه جوړه شوه هغه امیرالمؤمنین تصویب کړل دا یو تشویقي حالت دی چې په لومړی قدم کې صنعتکار سره هغه څوک چې دلته سره میګوزاري کوي هغه ډیره ګټه ورسره تا اوس ته معلومه ده چې په افغانستان کې چې هر څوک سره بیګوزاري کوي د ماشینری د مالیا او د محصول نه مافده خام مواد چرودي هغه یو پیسه څول دوی په 40٪ انتفاعي ماليه ورکوله دا 40٪ انتفاعي ماليه خوشبختانه د دغه پرمان پساس په دوي وويشتو ماده کوي د دغه هدايت پساس باندې دا 40٪ 2٪ ترټي تشوله همدارنګ سنتکارانو چې زراعتي محصولات اقستل او بي په پابليکو کې پروسس کول اغا په زارينو باندې او په دوي باندې وو په 100٪ اغه خدماتي ماليه او اغه كامل اندمنځه لاره او ته وب خل شوله چو خوش باختانه د صنعت لپاره ډیر زېمت امتیازات په دغه دغه کې ورکړل شو دا غینا علاوه بلانسونه چې موږ په 5 کال کې د بررسي لاندې و هغه ټول د منځلار او د نه همښته په موده کې به دوی یو پروسیجر جوړي وزارت مالیه چې په یو کال کې باید دوی بررسي وکي ار سره خپل یو کال نلوس تخپل اسناد نشي ساتل تاجر څوک نشي مکه مکلب کوله د پوښه ادارو چې هغه څارنوالۍ او تپتیشو یا تپتیشي داخلي او یا دیوانه معصبات تپتشو دوی براتل د تجارانو مالونه او د تجارانو اسناد او شیان به بررسی کول دای کاملا دمنځه ویول او وزارت مالیاتې صلاحیت ورکو کچیر تک مشکل پیدا کیږي د مامور سره دی دوی دغه وکی د مکتبونو تعلیم او تربیه په هنتونو په ارتباط باندي پکه دا د یو تشویقي پکیچ په حساب باندې د یو کال د فار د ټوله مالی ورتماب شول او دا واقعا قابل دقدر ده د ترانسپورت په ارتباط باندې سہولتونه راوستل او د تجارت په ارتباط باندې هغه مشكلات چې مونږ درلودل چې د پاسپورت مشکل مو هغه په کابل کې یو مرکز جوړ شوې ده چې تجاران نو تا هغه په زر حالت کې پاسپورت ورکړي او आमदारنګي ہدایات کو چې دا په زنون کې په لایتون کې هم جوړوي چې دا ډېر زه تا مهمه خبره ده دو بیزو په ارتباط باندې چې تجاران مشکلات لري وزارت خارجه ته وزي پاور کړی دا چې دوی باید په وزارت خارجه وای د کارونه و کی یعنی واقعیت خبره ده چې دا, دا, دا نمرې ګام ده چې امارات اسلامی اخلي چې عاملا د سرمایګزاره د فارا د صنعت د فارا د تجارت د فارا او دوي زمينه مسایدي په ترانزيتي مسایلو کې هم اشاره ورته شويده چې باید سہولتون راشي په ګمرکو کې مالونه زر ترانزيت شي او د همسایگانو سره هم هغه مشكلات چې دي هغه باید وزارت تجارت او صنعت باید حل کی نو بنان د هدایت د امیرالمؤمنین دا چې دغه ورچي د دې طرف د دې طرف چې نور کوم مشکلات دي د دې طرف یو کمیټه جوړ کړل دا چې دا کمیټه بکینی او دا کمیټه به نور مشکلات په عمل کې چې دا پروسیجرونه جوړي کې د اشیان جوړي کې د دې د عمل تفارکام شي د امارت اسلامي پراته صدیکې یو شک نشته ده چې مخ کې ډېر امکانات ډېر پیسې راتلې خو هغه یو کاذب اقتصاد وو اغه یو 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 وريده تی اقتصاد دغه وست کوم اقتصاد روان دی د زمونګ بودیجه جوړیږي د چې جوړ د زمونګ د خپل امکاناتو نه جوړیږي او زمونګ خپل امکانات زمونګ خپل دی په دې باندې انتخاب وکړو دا وځ تاسو ته دا وایم چې دغه بحران چې په نړۍ کې دی د دا داغه بحران سره سره چې افغانستان تقریبا 800000 واردات لري بیا هم د افغانستان د غذایی موادو د نفتی موادو د سوختي موادو د ټولو ساختماني موادو د دینر خونه په افغانستان کې ارزان دي زمونږ بازارونه د موادو نه ډک دي تاسو ورشي په پا پاکستان کې و بوجه وړو تاسو اخلي هغه به 2014 2014 کالدار اخلي دلته خوشبختانه په 1100 1300 2000 پورې جګیږي نه ته لمر عم دغه شانتي غنم او ري ټول شيان نو زه خو فکر کوم چې په اقتصادي لهاس کپام دغه شانتي همکاري او رواني په اقتصادي لهاس خطر تر رواني خو پخوا... دلته په په لاسحو مملکتونه موجود دا غوي کومکونه دا غوي خدمات دا غوي دالرو نو یو څه ظرفیت جکړ او غټ کړو اما و زمون خپل ظرفیت اغه کازی به اقتصاد او اغه د کومکونکو او رس پرز مون خلاصي گو او خود کې پای خلالت دي د اسلامي مرط د مشورته به 309 تم غني زانګړي حکم لمه چی د 1402 کال لپاره مالیه معاف شو تلور سره نامه مالی معاف شوی د خوشی خوندې او پنتون له پاره مدرسو له پاره او امدار از دغه مالیه د نور کلونو له پاره راتون کله له پاره دوه سلنه معاف شو نو دا د سټایل او اقدام ده منګه هر کلیک او د زرن ل تل تر مننه کو ل د غټول اقدامات او پریکو هر کلیک او سټاینیکو امدارس او ودانیس کو چې د غلړې دی جاري وساتل شي ټولو غ پنګوالو ته چې په هیواد کې پاتې دي د افغانستان نو اسلامي امارت د نظام د تقوی او د اقتصادي برخه د تقوی لپاره کار کوي دوی ته سہولتونه ایجاد شي اغه ټول حکومتونو چول ول یغه کې د نې زنګړو د وېزو غوښتنه شوې ده د پنګوال لپاره غوته زنګړي سیکشنونه برخه د زنګړک شو لپاره یا دونه شوې نو دغه ټول لږ څه د چیت چی پنګوال تشويقيږي او دغه سیکتور پر واده کوي دغه دولت او سازانو په برخه کې او دغه خصوص په تنو لپاره چې دغه مالیه مفشو سازانو, سازانو دا دا او تباشون لوړ شو د دولتي او سازانو د د استایلو وړ اقدامات دغه اقدامات چې ملت غواړي او نظام مرطلای کویل د دې ملت او د نظام ترماي فاصله ختمې داد دا تحصیلي ا اداره د پیاوړتیا لامل ګرځي دا یو ستیا چې اقتصادي لپلو ته شوشونه لري هغه خه محصول روزل شي هغه خه تحصیل چاپیرال رمسکول شي نو دا به ساري اقداماتو نو وختونو د زړه تلتر مننه کوور ودان نامیش منګوي هغه کارونه چې هغه د ملت او د نظام ترماي فاصله ختمي او د ملت مشورغک طلبای کوي هغه پول د استایل وردی د افغانستان د اسلامي امارات د مشرطابه د درېزر نه هیڅ پرمان لمخې د افغانستان خصوصي پونټونونو او خوندزیو ته د 242م کال د فاره د مالیا څلور ویسه د مالیا معاف شولا د خپل باندې د افغانستان د اسلامي امارت د زعیم د مشرتابه د دوی د لوراینې شفقت او د پیرزوینی یو ښکارا بیلګه ده واقع د مون په زهم دی پونټوندار په توګه باندې دا ګکړه نستایم او دا د دوی خپل د اسلامي امارات د خوشي سکتور سره د خوشي پونتونونو سره د دوی ژوندتیاده او پلوه کې د افغانستان د دې ملت سره د زو ان نسل سره د تعلیمي افتقیر سره د دوی یو ځانګړي مینا ولورای نه دا مونږ د ګکړه نستایو او وخت دی چې د بنلور لا پس هم د د زو ان نسل د تعلیمي ودې لپاره د غوې د تشویق لپاره یو خا ب الګوي لله الحمد اوس پټوله معنا د هر چاله فاره په څنګه کې اوس را بیا د پونتونونو لپاره هم خورا د امنيت د لله الحمد دویم دا دا چې خپل د دوی د فاره په مالی برخه کې اوس په وخت کې ډیر زیات چې دوی زوريږي خصوصي سېکټر زوريږي دوی خپل د مالی برخه نه خو کله چې ماليه راکمه شي یا ماليه ماب شول د 1401 کال لپاره د په وخت کې دلته چې هم بد ماصل بڼه تاثير کوي انکه ماصل مخکې کماصل پیس کم ور کوي نو نو محصول په پیس باندې هم متاثر و کی نه کم هغه و کم, با کم با پیس ور کی حتی د استادانو د معاشونو په لړاوي کې به هم مسمر واقع شي زکه د یو اداره بو کولې شي یو څه سپما به وکړي او هغه به مستقیما د محصول د فارا د د د د د پیس پرا کومولو همداراز د کارمندانو د معاشونو په لړې دوکه به مسمره واقع ځمن ثابت شي هغه کم د معاشونو کې چې کم په خو کم خرامنسته شویو د اسلامي امارات د د د لاوراین لمه خې د دوی د اسلامي امارت د ځامت د شفقت لمه خې دولتي پونډونونو استادانو ته معاش بیرته لوړشه رښتیا هم هغه څوک چې بلګ احساس ورسره وي با احساس ځوانان چې د دغه مجبوریت پربینه باندې لحوا... له هواد پرېخه ودا یو 40% د غوی لفر چې بیر تر راشي او د خپل دغه کړیدلې ملت لفر د غزان نسل پر وزن کی دوی هم د نور په احساس زوانانو پڅنګ کی د دوی سره هم دمي وکړي ملګریتي او وکړي او دا واقع د دوی د دو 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 دولتي پونټونو د دو وستازانو لپاره د دوی یو خلاص نیوښ په دغه برخه کې د ماشپل وړې دا باندې په اوس وخت کې د د پر نور سکتورونو په څنګ کې علمی سکتور ته هم زیانونه اوختی وو خو په وو س وخت کې د اسلامي امارت د ځامت د دوی د شفقت لمخي د دغه لوراین مخي چې هم خصوصي سکتور کې دغه لوراین وګړه په دولتي سکتور کې د استادانو د معاشونو د لړیداله فار همداراس د د لوړز د کړو د وزارت دغه شرطابه د هغه د اخلاص لامل چي هغه وستازان وبانيغه ګوکل چي دوی به الهوا د بهر ته تلي به ته دراته غختنه وکړه دغه دري واړه هغه لزمه پن ان بانيغه لتونوبوي چي د د هیل ملویا کې د علمي سکتور د پیاوړتیا لپاره د خپل مسمر هموي او یوخه زیره بووي د علمي سکتور له دولت امارات اسلامي افغانستان لپاره مو بسیار یو کار مفيد دی را انجام دادن که برای یک سال مالیات معاف کردن بخصوص با خصوص با پانتونای خصوصی با مکاتبا که در شرایط فعلی بر ما بسیار یک جنجال بودی مالیات نمیتونستیم کسی بودیجا مالیات تاویل بکنیم با فضل رحمت پروردگار دولت امارت اسلامی افغانستان بالای نهادهای تحصیلی خصوص به نهادهای تحصیلی ای مالیاتا که یک سال ماف کردند ما از دولت امارات اسلامی بسیار خوش هستیم همچنین با استادای پانتون کابل که ماشایشان بالا بردن امکانات از که از کایستا در سایه اکادمیک پانتونا دولت امارات اسلامی افغانستان کوشش زیادی دارند که به نفع پاند نو تمام شاو په خصوص ب ساهي اكاديميك مو بشار خوشاستيم خداوننده دوګام هينار به هدایت نيكي وته کې بالاي شبكوي تحصيلي توجه زياده وکړا